السلام علیکم زما پختلو رولو دا ساده پروگرام دی په غونډه خوا کې او په دې وخت کې کمال شاه موجود دی او بم باچا دی او ولخان نانا دی او ملک صاحب دی او بل ملک صاحب دی او تاسو مسافر ته به وګانه وایو چې تاسو ملک خوشاله شئ زه بم باچا دا تا مولا ورک اوسه ها نو دا ستا خوښه ده نو لا واز دې تیز راځي زار مسافر مولا دی خپل وطن ترا ولا مینا